د غزني مرستیال والي وایي د امنیتي ادارو مسؤلین او ولسوالان دي د نیکمرغه لوی اختر د ښه لمانځلو په موخه د ټولو ولسونو لپاره لا ډاډمن امنیت رامنځته کړي. نن ورځ چهارشنبه مخکې له غرمې چې د 1443 هجري قمري کال د 12مې اولې نیټې سره برابره ده، د غزني ولایت د مرستیال والي په کاري دفتر کې امنیتي ناسته ترسره شوه. ناسته په داسې حال کې ترسره شوه چې مرستیال والي مولوي سید محمد حنیف وباده، امنیه قمندان مولوي باز محمد فیضان، د درېیمې محمدي لیوا قمندان مولوي محمد آصف ذاکر، د استخباراتو رئیس مولوي عبدالهادي زاهد ګډون درلود. پرانستونکي وینا کې د نیکمرغه لوی اختر د ورځو په اوږدو کې د امنیت په اړه مهم موضوعات په ګوته شول. ورپسې د غزني ولایت مرستیال والي مولوي سید محمد حنیف وباده خبرې وکړي. هغه وویل د غزني په مرکز او 18 ولسوالیو کې امنیت د ډاډ وړ دی او د ټولو امنیتي ادارو مسؤلینو ته یې سپارښتنه وکړه چې د نیکمرغه لوی اختر د ښه لمانځلو په موخه د ټولو ولسونو لپاره لا ډاډمن امنیت رامنځته کړي، ترڅو خلک د لوی اختر ټولې ورځې په خوشحالي سره ولمانځي. نوموړي دغه راز د امنیتي ادارو مسؤلینو څخه وغوښتل چې د عامه نظم د خرابولو په موخه هیڅ چاته اجازه ورنه کړي او د تخلف په صورت کې دي د سرغړونکي سره قانوني چلند وکړي. په وروستیو کې ټولو امنیتي ادارو مسؤلینو مرستیال والي ته د نیکمرغه لوی اختر په شپو او ورځو کې ولسونو ته د پوره امنیت رامنځته کولو ډاډ ورکړ.